الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا؟ قالوا: أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. زما عزت مندو مسلمانانو خویند ورونو، کله چې الله رب العالمین قیامت قائم کی، د حشر مقام دی او د حشر حالت دی، د حشر میدان دی، او دا ګوره ناشنا ځای دی. په دې کې د نجات او د فلاح حاصلولو کوشش کول پکار دي. په دغه ځای کې یو حالت په مجرمانو چې دا مجرمان به ورسره مخامخ کیږي، که چېرته دا مجرمان په دنیا کې د خپل جرم نه توبه ونه باسي، الله رب العالمین دی د دغه حالت نه موږ ټول محفوظ وساتي. او هغه دا دی چې مخکني پروګرامونو کې دا خبره تاسو ذهن ته کوزه کړې وه چې مجرم به دا کوشش کوي چې خپل جرم او د جرم سزا شیطان ته حواله کړي او شیطان مجرم ثابت کړي. خو شیطان به دا کوشش کوي چې خپل ځان د دغه مجرم د جرم نه پاک او بری ثابت کړي. هغې نه وروستو یو بل حالت په دې مجرمانو را روان دی، او هغه دا دی، او دغه کافرو حالت او د مجرمانو او فاسقانو حالت دا دی چې کله الله رب العالمین دا مخلوقات را جمع کړي، اور طرف ته روان کړي، دوی به ډلې ډلې مختلفو اعمالو والا، نو چې کله دغه ځای ته راورسیږي، حالت به دی چې په دې باندې ګواهان پکار دي چې جهنم ته گزارې، سزا ورله ورکې. نو دوی دپاره څه ګواهان پکار دي؟ نو دا یو ناشنا حالت دی، او ناشنا ګواهي ده په انسان باندې چې کیږي. د دې ګواهي او د دغه ګواهي نه وروستو چې ستا کوم حالت به وي، دې ته لږ سوچ کول پکار دي. اسلافو نه دا خبره موږ ته راپاتې ده. هغیو به دا فرمایل چې الله رب العالمین د انسانانو سره ډېر زیات احسانات کړي دي، انعامات یې پې کړي دي، او انعاماتو کې څه انعامات داسې دي چې د انسان د بدن سره تعلق دی. وفي انفسکم، الله وی د الله وحدانیت به تاسو ته ستاسو په دې بدن کې هم معلوم شي که تاسو د خپل بدن اعضاو ته وګورئ. او د الله رب العالمین هغه احسان چې تاسو سره کړی دی، نو هغه به تاسو ته ستاسو په دې بدن کې هم راښکاره شي. لاس ته وګورئ، خپې ته وګورئ، پوزې ته وګورئ، سترګو ته وګورئ، غوږونو ته وګورئ، بیا د انسان خېټه او په هغې کې دننه معدې ته وګورئ. دا یو غټه یو کارخانه پکې لګېدلې ده، یو میل پکې لګېدلی دی. ته ټوله ورځ خوراک کې او دغه میل سټارټ دی، هغه لګیا دی، عزم کوي، معده کوي. کوم چې ستا د فایدې دي، نو هغه د بدن یو حصه جوړیږي، او کوم چې پزدجات دي، بیکاره دي، نو هغه د هغې د برابهر کولو دپاره الله انتظام برابر کړی. بیت الخلا ته منډې وې، د غایتو په شکل کې، د بولو په شکل کې هغه ستا د بدن نه بهر شي. نو د بدن هر یوې پرزې ته که موږ وګورو،
نو مونږ ته د الله رب العالمین هغه بړایي او د الله وحدانیت او لویوالی او قدرت راښکاره کیږي زمونږ ذهن ته به کوزیږي خو مونږ پیل سوچ نه کوو. اوس که د یو انسان لاس نشته، یو لاس شته او یو لاس یې نشته، نو دا یو لاس هم د الله یو نعمت دی چې تا له درکړی دی، خو که دوه لاسونه وای نو بیا به د ستا هغه د بدن هغه شکل او صورت به هم ډېر ښه ښکاره کېدی او ضرورت به هم ډېر ښه پوره کېدی په دوو لاسونو. خو چونکې زموږ بدن الله ښه پوره په څلور اندامونو پوره پیدا کړی دی او موږ د دنیا قسمه قسم نعمتونه، کارونه، روزګارونه په همدې لاسونو او خپو کوو او په دې غوږونو یې اورو او په سترګو یې وینو. اوس دغه احسان چې موږ سره الله وکړ چې ښایسته بدن هم راکړ، په بدن کې داسې اعضای برابر کړل چې زموږ دنیوي ضروریات پرې ټول پوره کیږي، لاس باندې راخستل کوو، خوله باندې خوراک کوو، پوزه باندې هوا تنفس او ورسره رایحه، سترګو باندې نظر. او خو موږ ته حکم دادی چې ښایسته مې پیدا کړی، برابر مې پیدا کړی، عزت مې هم درکړو. خو یاد ساته د دې دپاره چې په تاسو کې ښایسته عمل کوونکی به څوک وي، بهترین عمل کوونکی، بهترین عمل کوونکی. ځان نه به طیب او پاک جوړی، ځکه د طیب او پاک عمل کوونکی انسان د هغې ځای او مسیر هغه پاک ځای ته دی چې جنت دی. ځان نه پاک جوړ کړه، ځان نه مزین جوړ کړه د شریعت مطابق، د شریعت په اعمالو ځان مزین کا، د شریعت د احکامو د تطبیق د وجې نه ځان معطر کا، خوشبو ځانه روانه کا. خوشبو موږ او تاسو په دنیا کې څه کوو؟ موږ د طاعت په ځای باندې نافرمانی کوو. موږ د الله اوامر چې کوم دي، چې موږ ته حکم دی چې دا کار وکړه، دا پلانی کار وکړه، پلانی عبادت وکړه، اوامر موږ پریښي دي او هغه څه چې هغې ته نواهي وایي موږ یې ترې منع کړي یو، موږ د هغې په کولو کې لږې کوشش کوو. موږ ته حکم دا دی چې اوامر به تطبیقی، به عملي کې، نواهیو نه به اجتناب کې، ځان به ساتي. موږ څه کوو؟ موږ لږې نواهي چې دي نو هغه موږ عملي کوو او اوامرو ته موږ شا اړولي. او کوشش هم دای چې چرته نافرمانی وي، پسق او پجور وي، د ګناه کم یو عمل وي، که هغه علانیتن نه وي نو په پټه باندې ولې نه یې هغه کار کوو؟ محنت هم کوو، مشقت هم کوو، خرچې هم پرې کوو، خو ګناه نه ځان بچ نه ساتو. خو د الله رب العالمین یو احسان چې موږ سره یې کړی دی چې زموږ بدن دی، لاسونه خپې دي، زموږ د دنیا ضروریات په همدې باندې حل کیږي او پوره کیږي، او موږ د خپل فایدې دپاره د خپل بدن اندامونه لګې استعمالو. خو یاد ساتئ، اسلافو وینا واورئ، د مشرانو وینا واورئ، د خیرالقرون وینا واورئ، هغه وایي ته په دې خپلو اندامونو باندې دوکه کیږه مه. دغه لاسونه او خپې او سترګې او غوږونه د دې په چوپوالي باندې او د دې په خبرو نه کولو باندې دوکه نه شي. اوس یو انسان غلا کوي نو دا لاس په دنیا کې داسې نه کوي چې د انسان ته وایي دا غلا مه کوه، په دې لاس باندې زه د یو مسلمان جیب کټ کوم، دا لاس ماته نه وایي چې دا جیب ولې کټ کې، دغه غلا پسې زه ځم په دې خپو باندې مزل کوم، دا خپې ماته نه وایي چې دې غلا پسې ته ولې روانې. لاس هم چوپ دی، خپې هم چوپ دي، غوږونه هم چوپ دي، سترګې هم چوپ دي، نور بدن ټول چوپ. زه لګیا هم ناروا عمل کوم، غلا کوم، بدکاري کوم، شراب څکم وغیره، څومره چې ناروا عملونه دي زه کوم، په لاس خپو، خوله باندې، سترګو باندې ورته ګورم، غوږونو باندې اورم، خو ماته د بدن اعضا نه وایي چې دا کار مه کوه.
نو زه کوشش کوم چې دا ګناه وکم خو په داسې ځای کې وکم چې کاکا ماما ما ونه ویني، رشته دار مې ونه ویني، زما عزت ته نقصان ونه رسیږي په دنیا کې چې زما کم عزت دی په دې ماحول کې دې ته نقصان ونه رسیږي او ګناه وکم خو څوک پرې خبر نشي. نو د اسلافو وینا دادا، د مشرانو وینا دادا، د دیندارو وینا دادا، هغه تنان چې د هغې تعلق د الله سره و، د زړه مینه د الله سره وه، رابطه د الله سره وه، منخت د الله په نوم وه، اواز الله ته و، عاجزي الله ته کوله، پریاد الله ته کو، رامدد شی الله ته ویل، او د جنت تمې زړه کې وه، د هغې وینا دادا. که ته ګناه کې او تا په انسانانو کې څوک نه ویني او ستا زړه ته شیطان دا وسوسه اچي چې اسیم دې څوک نه ویني ګناه وکړه، تا نه څوک نه خبرېږي ګناه وکړه، دا یو محفوظه کمره ده او ګناه وکړه، ګیټ ځان پسې رابند که، تا څوک نه ویني او ګناه وکړه، تا څوک نه ویني. دا وسوسه د شیطان او ابلیس ده، تا څوک نه ویني، تا ولې نه ویني؟ الله دې ویني. خو د اسلافو وینا دا ده چې تا ګوره یا ساته، په دې لاسونو خپو د بدن باندې چې ته کوم ناروا کار کوې او تا ته څه نه وایي، د دې په چوپوالي ګوره په دنیا کې دوکه نه شي، د دې لاس په چوپوالي دوکه نه شي، د خپو په چوپوالي او سکوت دوکه نه شي، یا ساکت دي څه نه وایي، بلکې فإن لها یوما تتکلم. د دې اعضاو د پاره الله رب العالمین یو ورځ برابره کړې ده، یو وخت مقرر کړی دی چې دغه اعضا به بیا لګی خبرې به کوي، دغه اعضا به یا ستا د پاره ګوی کوي یا به په تا باندې ګوی کوي، یا به ستا د پاره الله رب العالمین ته درخواست کوي چې یا الله دې بنده په ما باندې چې دا لاس به درخواست کوي ما باندې داسې نیک عمل کړی و، جومات کې را باندې خښتې ایښې وې، سیمټ یې را وړي، د جومات کار یې په دې لاسونو کړی و، خپې به ګوئ کې یا الله په دې خپو باندې دغه جومات خدمت له سهار وختي ځان رسولی، خو چې د نیک کار ګوئ کوي نو د بد کار ګوئ هم کوي. د دې لاسونو د دې خپو د بدن د اعضاو چوپوالي باندې دوکه نه شئ، که چېرته یو عمل کوئ د الله د ذات نه ماسوا، نور انسانان دلته نشته چې تا وویني، نو ته دا مه وایه چې زه چا ونه لیدم او څوک به خبرېږي نه او په ما به څوک ګوئ نه کوي، بلکې د بدن اعضا فإن لها یوما تتکلم. د دې او د خبرو د پاره الله رب العالمین یو وخت مقرر کړی دی چې دا بیا خبرې کوي، او دغه د خبرو ذریعه چې جبه ده او خوله ده په دې باندې یوه مهر ولګولی شي، دا بیا خبرې نه کوي. نو کله چې په انسان باندې د بدن اعضا ګوی وکړي که نه، نو دا انسان به بیا د خپل بدن اعضاو ته غوسه چې تاسو ولې ما باندې ګوی کوئ، دا دومره منډې تړلې خو ما ستاسو د پاره وال. الله رب العالمین په سورت فصلت نورلسم آیات نه دویشتم آیات پورې دغه حالت چې هلته به ورسره بیا موږ او تاسو مجرمان مخامخ کیږو، هغه تنان چې هغه ګناه کوي او د خپل د بدن د اعضاو نه حیا نه کوي، د خپل د بدن د اعضاو نه ځان نه پټي، د دغه تنانو حالت ته الله رب العالمین موږ ته د اوسنه بیان کړی دی. مونږ لا ورغلی نه یو هلته ورځو به، دلته که چېرته مونږه د دغه کارونو نه ځان ونه ساتو، دا بدن او د بدن اعضا ګوره یاد ساتئ په موږ وی کوي. د دې وجې نه الله رب العالمین فرمایي په هغه ورځ باندې چې دغه د الله دشمنان چې هغه نافرمان دي، د الله نه منونکي دي، د الله د وحدانیت اقرار کوونکي نه دي، د الله حکم ته غاړه کېښوستونکي نه دي، د الله د نبی په طریقو باندې ژوند تېرونکي نه دي، دغه د الله دشمنان او دغه ذلیل خلق دوی الله رب العالمین د حشر په میدان کې راجمع کی او جهنم طرف ته بوزي او دوی نه ډلې ډلې جوړې کړي، نو داسې وخت به پیرا شي چې په دوی باندې به ګوئ کوي، سمعهم و ابصارهم و جلودهم بما کانو یمالو، په دوی به ګوئ کوي د دې غوږونه، د دوی سترګې، د دوی دا څرمنې، د بدن پوستکی او څرمن به په تا ګوئ کوي، و جلودهم، ای د الله بنده که تا هیڅوک نه ویني د بدن د څرمن ته لږ وګوره، دا به سبا په تا ګوئ کوي،
کپلار دی نشتا مور دی نشتا ماما نشتا کاکا نشتا خپل علاقه مشر نشتا یار دوست دی نشتا تا ایسو کم نوینی داس یو زیده خدا سرمن خودی وینی کنه یاران دوستان مشران کشران نشتا چی تا وینی دی لاس خو تا اولی دی کنه تا بلچا اونه لی دی پا انسانانو کن دی خپل خپو تا لگو گورا چی دا سبا پا تا گویی که دی خپو خو تا اولی دی کنه آیا داسې انسانان تاسو په دې معاشره کې چرته لیدلی دي چې هغه د یو ناروا کار کوي بیکاره عمل دی کوي او هغه د ځانه لاسونه اخوا کې خپې د اخوا کې غوږونه اخوا کې سترګې اخوا کې او بیا دې لاړ شي هلته دې بدکاري وکړي یو غلط کار دې وکړي ناروا عمل دې وکړي بیا دې راشي ځان پورې دا اعضا وتړي او روان دې شي د دې دپاره چې دا اعضا په ما ګوي ونه کړي چرې وم نه چرې وم نه کله موږ داسې نه دي کړي چې یو ګناه کوو او موږ د بدن اعضا د ځان نه اخوا کړي دې دپاره چې دا په ما ګوي ونه کړي دا اعضا تا پورې نښتې دي دا ستا دپاره په دنیا کې یو احسان دی که چېرته نیکي دې وکړه دا ستا دپاره بیا په قیامت کې احسان دی خو دغه احسان چې په دنیا کې سره کړی دی که دنیا کې دې غلط کار وکړه دا ستا دپاره ګوره په تا ګوا دی لږ ځان ته لږ سوچ کول پکار دی عزتمندو دا ضروری نه ده چې هر یو کس ته دی او کور ته او بیټک ته دی یو یو عالم ورځي او نصیحت دی ورته کوي دا به ډېره ګرانه وي چې هر یو کور دپاره دی جدا جدا ملا او عالم وي او ورځي دی هغوی ته تقریر کوي او هغوی ته د الله رب العالمین د عذابونو نه د بچاو هغه اسباب برابروي او هغوی ته دا یقین برابروي چې او داسې وخت راځي چې تاسو چې کوم عمل کړی پټیږي به نه ولو که هغه د یو غټ غټ په مینځ کې ولې پروت نه وي خو الله بیا راوړي ورسره ورسره ته به انکار کوې نو ستا د بدن اعضا په تا باندې بیا اقرار کوي شهد علیهم سمعهم و ابصارهم و جلودهم په دوی باندې به ګوۍ کوي د دوی غوږونه یا الله په ما باندې د غیبت خبرې اورېدلې وې په ما باندې د پسق او په جور خبرې اورېدلې وې په ما باندې هغه خبرې اورېدلې وې چې هغه د شریعت خلاف وې په ما باندې چېرته اذان نه و اورېدلی په ما یې تلاوت نه و اورېدلی په ما یې د خیر خبره نه و اورېدلی په ما یې د اصلاح خبره نه و اورېدلې ربه څومره خبرې چې دې غوږه را جذب کړي دي دا ټول یې د پسق او په زور وي غوږ به ګوۍ کوي غوږ به ګوۍ کوي عبدالله ابن عمر رضی الله عنه یو واقعه کې راځي هغه سره مولا روان دی نافع رضی الله تعالی هو وایي موږ یو ځای باندې روان وو نو هلته یو ګډ او چیلو والاو ګډ او چیلۍ ساتلې لرې علاقه کې نو اکثره دا شپانه چې وي ګډ او چیلۍ سره ونکي چې وي دوی ځان سره داسې شپېلۍ ګرځي بس یو ځای کې ډډه غره ته کې ډډه ووایو ګډ ته ډډه والي پیتاوي ته پروت یو شپېلۍ وایي او خپل څارو ته ګوري چې چرته شرمخانه او ګیدړان ورته څه نقصان ونه رسوي عبدالله ابن عمر ځینې په لاره روان دی دغه غلام هم ورسره دی د شپېلۍ اواز یې غوږ ته راغی حالدا شپېلۍ بل څوک وایي ډېر لرې کس ناست دی خپل څاروي ساتي او شپېلۍ وایي عبدالله ابن عمر رضی الله عنه چې کله دغه د شپېلۍ اواز واورېده نو خپلو غوږونو مبارکو کې ګوتې کېغوستې او مزل کو او غلام هم ورسره دی دا موضوع به انشاءالله په را روان پروګرام کې بیانو د دې اپیسوډ وخت په ختمېدو دی د را روان پروګرام پورې اجازت غواړو د الله په امان.